ولې پته نه لګي مونږ بلاره کې مرو رو برازو نه برازو مونږ باوړو لندن ته ډیر زمون چې ذهن کې بس خالی لندن ولې کم از کم نه لکان یا لس لکان مونږ روان شو نو لاره کې چې چخ په ماته شي چې لاس مات شي چا خېټه وشي کنده تار کې ونه خلی د چا یو زره چا بل زره ارش په لکان دي سو جال کې خوږيږي سو غوش کېږي چې باندې څه چالو شي سو پولیس وې دلته سپرې کوي مونږ باندې هر وخت مونږ باندې دلته وار کوي پولیس ها ورې ټیم دلته دغه کې مونږ سره مشکلات دي زه ارش په زم دلته یو کې ټرای د پاره زه خود ویریږم ولې جال کې زما زخمی شي زما خپل مات شي الله زما مات شي زما مړ شم زه په دې ژوندۍ باندې سو کوم زه خدا غواړم چې زما ته ښه ژوندۍ ملاو شي که مرګ ما غوښتل زه ولې د افغانستان نه راتلم هلته خو یم زه مړ کولم که نه زه مجبور یم که یو کال یې که میاشتې دلته به یم یا به مرګ یا به لندن یې ولې چې موږ دلته راغلي دغې لپاره خپله ژوندۍ جوړه کړو